بل ګیټس وایي که غریب پیدا شوی دا ستا ګنا نه ده، خو که غریبۍ کې مړ سي ګنا بیا ستا ده. بل ګیټس هرومرو پیژنئ، د مایکروسافټ کمپنۍ مشر دی او فورز مجله وایي چې دی 144 میلیارد ډالر لري او نړۍ کې څلورم تر ټولو لوی شتمن کس دی، خو یو وخت دی تر ټولو ډیر شتمن کس و. د ده دا خبره موږ ته راښیي چې انسان که هڅه وکړي خپل ژوند او حالت تغیرولی سي. تاسو ممکن په خپل چمګاونډ کې هم ډیر خلک وګورئ چې پلار مور به غریب وي یا به ماشومتوب کې غریبي ورباندې تیروي، خو په خپلو هڅو سره به یې ژوند بدل کړی وي او اوس به ترې شتمن کس جوړ شوی وي. نو که غواړئ چې خپل ژوند بدل کړي، هغه که د شتمنۍ ګټلو باره کې وي یا د پوهې حاصلولو برخه کې، د بل ګیټس همدا خبره له ځان سره درس کوي. یعنی که غریب پیدا شوی یا ناپو پیدا شوی، دا خو طبیعت ده، ستا ګناه نه ده ځکه ته پکې ښکیل نه وي. خو که غریب مړ کېږي یا له نړۍ نه ناپوه ځي، دا بیا ستا ګناه ده ځکه خپل ځان ناپوه یا شتمن جوړولی شي.